نو دا هغه شه منکر حدیث نه جوړی چې بو صحیح بخاری پورې خانده او صحیح مسلم پورې خانده او نور کتابونه پورې خانده او هر سړی سره څه منکر دی نه وي او د اصل نسل پته نه لګي عقیدې څه ده منهج یې څه دی پټکې په سر کو ښایسته ښایسته خبرې کوه هغه کوم عالم چې پکې شل پنځه کاله علم کړی د هغه څوک نه مني یو منکر حدیث په دې ورځو کې ډېر مشهور شوی د هغه یو شبهه پیش کړې د هغه درته بیانوم هغه وایي ما ته خلک منکر حدیث وایي چې دی د حدیثو نه منکر دی وایي هر سړی دنیا کې چې دی دی وایي څه نه څه د حدیثو نه منکر دی نو وایي دوی چې دا کمزوري حدیثونه نه مني دوی ته منکر نه شو عوام خو عوام دي ماشاءالله مفتي صاحب څنګه ښکلی جواب ورکړو او دې ته به تاسو هم تاسو کې هم بعض وایي چې یاره دا خبره خو د هغه څه نه څه صحیح دی ځکه چې هر سړی د بعضو حدیثونه نه څه دی منکر دی نو د هغې جواب دا دی د کوم نه چې موږ منکر یو موږ یې حدیث نه ګڼو چې کله داسې وویلې چې کنه چې منکر حدیث دا پلانې د حدیث نه منکر دی یعنی دی د صحیح حدیث نه منکر دی اوس یو منګړت روایت موږ ته راورسېدو سند یې نشتی زه نه منم ابل ما ته حدیث نه دی انکار وکړو نو هغه حدیث نه دی نو ما ته څنګه انکار کړی ما خو انکار دی او داسې خبرې نه وکړو چې هغه حدیث نه دی نو زه منکر حدیث شو نه شوم که نو دا خبره دا څه ده دا غلطه ده اوس که دلته زه دا حدیث نه منم نو ولې نه منم حدیث نه سند یې صحیح نه دی نو دا هغه شه منکر حدیث دی نه جوړېږي چې صحیح بخاري پورې خانده او صحیح مسلم پورې خانده او نورو کتابونو پورې خانده وایي هر سړی څه نه څه منکر دی داسې ډکوسلي دي او پته نه شي چې د بس خلک دا خبرې څنګه قبلوي دا کوم چې یو ته ناسي او کوم چې اوري او وایي سبحان الله ماشاءالله لکه بل ځي تقریر کې دا خبر وکړي یو کس او په خوږ آواز کې قرآن چې نازلېدو وایي بخاري و عوام وایي نه نو خو موږ هم دقه وایو کنه چې هغه ټیم کې نو نو اوس څنګه شو اوس ته دې خبرې ته وګورې دا د کوم ځي لطیفه ته بیانې قرآن چې نازلېدو پیغمبر صلی الله علیه وسلم و که نه و ها دې جواب درې و امام بخاري د دقه پیغمبر خبر را نقل کړی دی خو د دې ته چې ناسي نو هغوی عقل او هر څه خرڅ کړي ځکه ورته ناست نو بیا بس پکې دا خبرې وکړي وایي څه ناشنا دلیل یې وایي چې قرآن چې نازلېدو نو صحیح بخاري و صحیح مسلم و دا خو ټول حدیثونو کتابونو د علم ټول کتابونه ګزار کړه دقه وایه قرآن چې نازلېدو دا و قرآن چې نازلېدو پیغمبر و که نه و دا خو هغه موږ ته بیان کړی هم د دقه پیغمبر خبرې بیا د علماو موږ ته رانقل کړي دي دقې ته حدیثونه وایي پوه شو بدې مسلې د هر چا بیان ما اورئ ناست نن سبا دا ګټه فتنه راوتې ده دا بیانوونکي ډېر شوي دي او حدیث کې راځي ما د قیامت علامات چې بیانول په کې واورئ تفصیلي رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره ذکر کړې ده وایي عمل کوونکي به کم شي بیانوونکي به ډېر شي نن سبا بیان ولا ډېر زیات دي او روزانه نوی مولا مارکیټ ته راوځي نوی او د اصل نسل یې پته نه لګي عقیدې څه ده منهج یې څه دی پټکې په سر کو ښایسته ښایسته خبرې کوه هغه کوم عالم چې پکې شل پنځه کاله علم کړی د هغه څوک نه مني او دا چې ورځ دوه کې فیسبوک ته او ټیک ټاک ته راوځي دغه خبرې بیا خلک مني دغه پیژنې کنه هغه مرزا جهلمی چې دی پوره نوم یې څه دی محمد علي کنه محمد علي محمد علي مرزا نن مې اورېدو هغه یو نوې مسله بیان کړه او دا موږ چې د وخت نه چیغې وو چې د عالم ته پوس کوي چې د علم ورسره شتي او که نه ډېر خلک د هغه نه متاثره دي ډېر وایي ډېر حق بیانوي چا ته تپوس کړی دی وایي د خورزي د لور سره جزاک الله د خورزي د لور سره نکاح کیږي او که نه او د رویري د لور سره نو وایي دې کیسه دي حرامه خو وایي په تا باندې خورزه ده
حرام بتا بندير ويردا قران دق ويلي دي وبنات الاخ وبنات الاخت قران خوي مخكي سند ويلي نما كم زيكي دا جي مغو تشي وو جراشي دي خلق سر علم نشتي دا الله بندگانو دا مبتيان دا چنام نهاد ننصبار اوتي دي دا انجينيران او دا پروپیسران دا دير شوی دي ننصبار او سر علم نشتي دا ديرو سر نو بياخو قرآن کی داري چه وبناتو کم او ستاسو لونا پتاسو حرامي دا نوسي ذكر بكش دي ها نو بياخو بنوسي حلالي او اللہ ویلی دی و امہاتکم او میان دیستاسو دنیا باس بکشتی نبی اکو بنیا حلال او دیسی بیازا جہالت تو گو رہے او دا خورزیلو رو در ویلیلو رو دکا قرآن کی باس نشتی اللہ دی زمان پا حال رحمو کی سناشنا فتنی زمان پا دی ملک کی دی او زکا خدا ابتلاعات و امتحانات پا منگ رازی دا غریبی پا شکل کی دا بدامنی پا شکل کی دا او دا گلی را گلی دا گریبانانو چی پسلونو دا گوی تبایوشو زمان دلاسا اگا ساروی پازاب کی دی ساروی اگم زمان دلاسا پازاب شی نه دا دین لحاظ تی نه یعنی دا انسانیت لحاظ تی دیر لک خلق برا تمیلاوشی چی اگا لحاظ ساتی ری دی خبر نو کوشش کوی چی رخپل دین خیال وساتی ہو دین دا خیال ساتی ہو یو طریقہ سا دا دا ہر علیم بیان بناور اول برایشی دا خپل علیم نبتا پوسو کی چی ردیسی و مولی سے براو تیر استا سا خیال دے طریقہ دا دا ناغب رتا بیان کی چی او دے علیم دے او کنے چی عامی عام سڑے بری معلوم ہو لیشی چی دا مولا دے او کنے دے نیشی معلوم ہو لی